د سوات تحصیل مٹی نلکوٹ کلے پدی حوالہ مشہور دے چدلتا پا زیادتر کورونو کی گبینہ مچے کی گی دا گبینہ مچے پا کما طریقہ ساتلے کی گی او دا دینا گبین سنگ پیدا کی گی رازی چو گرو د نلکوٹ کلی پا کورونو کی گبینہ مچے ساتل یا مگس بانی دا پخوانا یو رواج را روان دے د دې کلی په اکثر کورونو کې د مچۍ ساتلو لپاره د لرګي بکسې یا چاټۍ جوړې کړي شوی دي په یو بکس کې د شل زرو نواخله تر شپېته زره مچۍ ساتلې کیږي دا مچۍ د خواوشا غرونو نه دې کلی ته راځي د دغې بکسو یا چاټۍ نه په کال کې یو ځل ګبین اغستې کیږي د دې کورونو د ځنګلي مچو ګبین خوږ او خالص وي هم دغه وجه ده چې د دې کورونو د ګبین یو کیلو د څلور زرو نواخله تر شپږ زرو روپو په حساب خرڅیږي زیاتره خلک د ګبین اغستو نه په میاشتو مخکې مخکې پیسې ورکي او چې کله ګبین تیار شي نو بیا یې ترلاسه کړي د نلکوټ سید مظهر شاه د خپل نورو هلو ځلو سره نیکنې قصب یعنی په کور کې مچۍ هم ساتي د غرونو مچۍ دی کورونو ته څنګه راځي سید مظهر شاه راته د دې سوال جواب راکوي دا اصل کې داسې چې کله ګرمي شروع کیږي د پسرلی په اولنی سر کې مونږ دې ته دوایې ولګو دا ځینې ورته صفا کو بعضي سیلونه دي چې هغه دلته کې راشي قدرتي راشي د ځانه راشي ګک ته نورې کمی چې دي ته مونږ ناست نو دا په پسرلی چې کله شروع کیږي په دې کې دا بیا سیلونه کوي مونږ ورته بار ناست یو چې کله راوځي په یو ونه یا څه پورې ونښري امونږ راواخلو او دوباره بیا بلګک ته واچو زیاتره دغه کار کوو نور د قسمت خبرې د ځانه په کې راشي دا مونږ مارکیټ ته نه وړو د سیل لپاره دا چې دی د مخکې نه بوک شوي کم چې په سعودي کې ملګري هغو اکثر خپل کپیلان لوړي یا نور څوک چاله په تخپه کې وړي میا سید جلال چې د شلو کالو نه مچۍ ساتي او د ګبین کاروبار کوي سه کال پریشانه دی ځکه چې په مچوی مرض لګېدلی دی او هغو ته سلار نه ده معلوم سکل لکه مچۍ نور هم ډېرې وي خو سکل ډېره یو قدرتي آفت رالېږلی ده راغلی پې مچۍ راغورځېږي او مري هغې لپاره مونږ پټۍ کېښودې امپیکلاس ګورې موږ کمزوري شربت کې مور ورکړه دا ټریلنګونه کوي لکه مونږ یې دغه کوو که نه زوره زوره خو هغې سره د هغې رکاوټ یا مخنیوی ونه شو د مګس بانۍ په دغه کار کې د نلکوټ کلیوالو ته هیڅ قسمه حکومتي مرسته نشته کچری حکومت په داسې علاقو کې د مګس بانۍ په کاروبار توجه ورکړي نو د دې کاروبار د لاسه ځایي خلکو ته د روزګار نوي مواقع ملاویدای شي د څه په وجه چې داسې علاقې په معاشي توګه باندې مخکې تللی شي